راډیويي مجله ځانګړې ادبي فرهنګي او هنري خپرونه د هنر او ادبیاتو ادارې وړاندې کوي. د راډیو مجلې ادبي خبرونه درنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله. په دې هله چې رک روغ به اوسئ، زه عبدالرحمن شفق یو ځل بیا د دې اونۍ د راډیو مجلې کوربه توب کوم. د مجلې نننۍ ګڼه مو د فرهنګي خبرونو سربیره دې مطالبو ته ځانګړې کړې. په شعر کې د انځور په اړه مطلب درته لرو. په افغاني ټولنه کې مو د جرګې له ارزښت خبرو. حیوانات څنګه د سرطان او ځینې نورې ناروغۍ تشخیصوي په جایبو کې به دا را سره واوري. او د مجلې د پای په شیبو کې د غرور تر عنوان لاندې لنډه کیسه هم لرو، ملتیا مو وکړئ. په پیل کې به شم سهر ته غوږ شو چې د اونۍ له فرهنګي پیښو مو خبر کړي. د پکتیا د اطلاعاتو او کلتور ریاست مسولین وایي چې د اسلامي امارت پر اتک سره په دغه ولایت کې د تاریخي آثارو د قاچاق مخه نیول شوی او ارزښتناک آثار په خوندي ډول ساتل کیږي. د یاد ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست د هنر او کلتور امیر عقل خان وهاج وایي چې ملي موزیم ته زیات شمیر تاریخي آثار راټول کړي او کلکه ساتنه به کوي. د نوموړي په وینا د آثارو د راټولولو په برخه کې 2000 کسانو ته عامه پوهاوی ورکړی تر څو د تاریخي آثارو په راټولولو کې ورسره مرسته وکړي. د زیاتوي چې د تاریخي آثارو ساتنې لپاره د نوو ودانیو د جوړولو پلان هم لري. د پکتیا ملي موزیم په 1290 هجري کال کې جوړ شوی او د بډاینې لپاره یې ګړندۍ هلې ځلې روانې دي. د اطلاعاتو او کلتور وزارت د خپرونو چارو مرستیال مولوي ضیاءالحق اقمل وایي چې رسنۍ مکلفې دي چې د هیواد ملي ګټو او اسلامي ارزښتونو ته په کتو خپل فعالیت ته دوام ورکړي. د رسنیزو سرغړونو د ارزونې کمیسیون ناسته چې د نوموړي په مشرۍ ترسره شوه، پکې د رسنیو د روان فعالیت او د رسنیزو سرغړونو په اړه هر اړخیزې خبرې وشوې. همدارنګه د خبریالانو رسنیو لپاره د ملاتړ صندوق پر رامنځته کولو هم بحث وشو او له رسنیو سره د مرستو پر انسجام ټینګار وشو. د ښاغلي حقمل په وینا لومړی باید له هغو فعالو رسنیو سره مرسته وشي چې له اقتصادي ستونزو سره مخ. هغه زیاته کړه دا چې د رسنیو لپاره لازمې اسانتیاوې برابرې شوي او ستونزو ته یې تر ډېره بریده د حل لارې موندل شوي، نو رسنۍ هم مکلفې دي چې د هیواد ملي ګټو او اسلامي ارزښتونو ته په کتو خپل فعالیت ته دوام ورکړي. د ناستې په پای کې یاد کمیسیون ته راغلي شکایتونه او ستونزې وڅېړل شوې او د حل په موخه لازم تصامیم ونیول شول. په کاپیسا کې د ادب د غنامندۍ په موخه د شعر او پنیر تر سرلیک لاندې فیستیوال جوړ شو. په دې فیستیوال کې یو شمېر دولتي چارواکو، شاعرانو، لیکوالو، فرهنګپالو، ځوانانو برخه اخیستې وه. لومړی د کافیسا ولایت د اطلاعاتو کلتور ریاست د کلتور او ګرځندوی رئیس نصرت الله نصرت سنجانی د داسې پروګرامونو په لاره چول د هیواد اصیل کلتور ته درناوی وباله. هغه زیاته کړه موږ خلکو ته ډاډ ورکوو چې حکومت ستاسو په خدمت کې دی او د دې ولایت دروازې پر مخ خلاصې دي. ورپسې د کوهبند ولسوالۍ امنیه قومندان سید رحمان قریشي وویل چې موږ او تاسو یو وجود یو، زموږ ترمنځ هیڅ توپیر نشته او باید له بدمرغۍ سره لاس واخلو او یو بل ومنو. په ورته وخت کې د حصیا اول کوهستان ولسوالۍ امنیه قومندان مولوي عبدالمصور محمدي په خپلو خبرو کې د هیواد د بیلابیلو سیمو د دودونو او کلتور په اړه معلومات ورکړل او زیاته کړه چې داسې پروګرامونه موږ ته دا انګیزه راکوي چې د هیواد انانی او کلتورونو ساتنه خپله وجیبه وکړو. د پښتو ژبې لیکوال، شاعر او څېړونکی همیش خلیل د 94 کلونو په عمر ومړ. نوموړی د جولای پر 1 د پېښور برتا کال په غریب آباد سیمه کې خاورو ته وسپارل شو. د مرحوم خلیل د شاعرۍ تر څنګ په ورځپاڼو او اخبارونو کې ګڼې مقالې او لیکنې خپرې شوې دي. لسګونه کتابونه یې لیکلي چې ځینې مشهور یې د غره ګلونه، د فکرونو ډیوې، پښتانه لیکوال، ورکه خزانه، زما سندرې، مومن خان شیرنۍ، دمخان درخانۍ، حضرت عثمان زون نورین او د قلم خاوندان دي. ګڼو پښتنو لیکوالو او شاعرانو د همیش خلیل مړینه د پښتو ژبې او ادب لپاره یوه لویه ضایع بللې ده او د الله تعالی له دربار څخه یې نوموړي ته د مغفرت غوښتنه کړې. شم سحر و چې د اونۍ تازه خبرونه یې راواورول. که څه هم په کلاسیک شاعری کې انځور جوړونه د پام وړ وه، خو په اوسنۍ شاعرۍ کې ډیره توجه ورته شوې ده او تر ډیره یې دا تجربې بریالۍ هم دي. په ادب کې انځوریزه ژبه خپل ځای د بیانی ژبې څخه جلا کوي. بیانی ژبه یوه کیسه راته کوي، مګر انځوریزه ژبه یې راباندې ګوري او لمس کوي.
انځوریزه ژبه تر بیانی ژبې دقیقه وي او هر پیښه روښانه انځوروي. هغه څه چې موږ یې د یوې ذهني پروسې په لړ کې د دغه انځوریز کلام له برکته ګورو همدا ژبنی انځور دی، ځکه د کیمرې، فلم یا رنګ په وسیله نه دي ترسیم سوي، بلکې د کلماتو او مفاهیمو په مرسته ترسیمیږي. خبرې نه اوږدوو، د خپرونې په دې برخه کې زموږ همکار نظم الدین ندرت په شعر کې په انځور یو مطلب چمتو کړی. ځو او په ګډه سره یې اورو. ناخبر خلک ول شفق بولی، دا زما د زړه له زخمه د سمال پریوت. په شعري تخلیقاتو کې د ذهني تابلو سازۍ په بنیاد معاشرتي یا فردي نفسیاتي کیفیت په خوځنده تصویرونو اړول د شعري صلاحیت ډیره لویه برخه ده، ځکه چې شاعري خو نه یوازې نظم دی او نه هم تنها ریتم او موسیقي. کله چې موږ په نثري نظم یا شعر خبرې کوو، دلته بیا هم موږ په دغه تخلیقي ژانر کې د موسیقیت پر ځای د یو اغیزناک آرت پر راوړلو ډیر ټینګار کوو، چې د دغسې شعرونو لیکوالان په انګریزي، اردو او عربي ژبه کې ډیر دي. دغه لیکوالان خپله تخلیقي نړۍ په شعري انځورکشۍ آباده ساتي. د انګریزي ادب لوی شاعر ایلیوټ انځور ته د شاعرانه بیان د یوې مهمې برخې په سترګه ګوري. دی وایي دغه شعري انځورونه شاعر ته اجازه ورکوي چې ډیر پیچلي احساسات او نظریات د شعر په انځوریزو حسي تجربو کې وړاندې کړي. په شعر کې ذهني انځورګري د شعر لپاره تر ټولو اړینه کېدلی شي. د پروفیسور محمود ایاز په وینا، دا انځورونه هغه وخت خپل ارزښت راښکاروي کله چې د یو لیکوال لخوا په لاشعوري توګه په کلامونو کې شاعرانه شي. لکه شعري صنعتونه چې په شعر کې په فطري توګه رابرسېره کېږي، د غرنګ دا انځور، دا عکس یا دا منظر، دا هم په فطري توګه په شعر کې رابرسېره کېږي. دغه انځورونه د تورو له لارې نه شي رابرسېره کولی. دا عموما پاخه شاعران چې باقاعده په فطري توګه شاعر وي، دغه په شعر کې دا رنگ تمثالونه، دا رنگ نقش نگاری یا انځورګری چې دا په خپل په فطري توګه برسېره سي. یو خیالي دنیا چې د کنه دا شاعران د دغه انځورونو او د دغه تصویرونو لاره را برسېره کوي. تو ام درویش صاحب شعر دی، درویش تورانی وایي کې د مخه یو طرف تصویر نو هیر بدی کې زما جانان لکه اندار حافظه نه لري. اوس دا بالکل یو تصویر دی، لکه واقعي چې آینه پرته یې او ته ورته مخامخ یې او ته پکې ښکارې او چې ته جندی سې، د آینې له حافظې څخه ته هم ووسې. د انګریزي ادب یو بل ډیر مشهور شاعر شیلی هم انځورګري د ښکلا او حقیقت د روښانه او پیاوړو نمایشونو د رامنځته کولو وسیله ګڼي. هغه په دې باور دی چې شاعر باید له شاعرانه تصوراتو څخه کار واخلي تر څو د لوستونکو احساس د پوهیدلو تل ته ورسي. استاد غزنفر په لیکنه کې تشبیه، استعاره او سمبول خیالي انځور نه ګڼي. تور شپه ولا په تور سړک روانه، کبلا د خاموشۍ په سپین لباس کې. د محمود ایاز د دغه شعر په اوریدو د استاد له خبرې سره په توافق، دا باید ووایو چې همدا تشبیه، استعاره او سمبولونه دي چې د لوستونکو لپاره ذهني انځورونه جوړولی شي. دغه تخیلي انځورونه چې د شعر له اساسي توکو څخه بلل کېږي، دلته یې په اړه راته د مخیلو کلامونو ډیر منلی شاعر شرر ساپی داسې وایي: تصویرونه هغه پیښې دي یا هغه پیښه ده چې موږ تصویرو چې زمونږ په ژوند کې ترسره شوي یا په روح او روان کې هغه باندې تاثیر را باندې ولري. د شعر کا اساسي توکي موږ تخیل او عاطفه دا واخلو، څوکې مفکوره د شعر اساسي توکي ګڼي او څوکې نه، خو کچرت دا موږ واخلو دغه شیان، نو په دې کې ځنې داسې شعرونه بوي چې هغه به زمونږ په روح او روان باندې ښه تاثیر لري. علت دا دی هغه تصویر چې کوم د جوړ کړی دی، هغه یې که د حواسو پر مټې جوړ کړی دی او یا د تخیل پر مټ جوړ کړی دی، هغه تصویر دغومره هنري کړی دی، دغومره هنري تصویر دی چې په انسان باندې نیغ په نیغه باندې تاثیر لري. شګفته کړه لکه لمر جبین هر چاته، چې په تلو د سیاه پوش تمام جهان شي. که د کاظم خان شهدا دغه شعر ته ځیر شو، ګور چې دغه لوی شاعر د انځور جوړونې لپاره له تشبیه، استعارې او سمبولونو او علامتونو په کارولو سره په خپل شعر کې د لوستونکو د ذهني انځور جوړونې او منظرکشۍ خپله هڅه په ډیر هنر سره کړي. د هوار تندې تشبیه د لمر له روښانه رڼا سره کړي، هغه لمر چې د پناه کېدلو نه پس ټول جهان ته تور لباس راغوندي. دلته شهدا د جهان دغه تاریکي د تور لباس سره کړي او دغه سیاپوشي د ماتم سمبول ښودلی. شهدا په دغه شعر کې د لمر د غروب انځور د انسان د مرګ سره تشبیه کړی او د لوستونکو او اوریدونکو لپاره ذهني انځورګري ورکه کړی.
او دا سپارښتنه یې کړې چې تاسو خپل تندی لکه لمر خوار او روښانه وساتئ، هر چا سره ښه سلوک او ښه رویه وکړئ، چې د لمر د غروب په شان ستاسو د مرګ نه پس هم دنیا ستاسو په ویر لکه توره شپه د ماتم تور لباس واغوندي. د دغه شعري بیلګو څخه وروسته به تاسو ته دا جوته شوې وي چې شعر کې انځورکښنه د شعري تخلیقاتو په نړۍ کې تر ټولو اړین رول لوبوي، په کلامونو او لیکونو کې پرتو کرښو ته سا ورکوي او د لوستونکو شعري ذوق تسکینولی شي. زه به په اوښکو جرګه وکړم که یار پښتون وي ما به نه خفه کوینه، د دې لپاره چې د خپل افغاني کلتور ساتنه وکړو او د خپل منل شوو دودونو په رڼا کې د پرمختګ په لوري ګامونه واخلو نو په کار ده چې د خپلو دودونو څخه باخبره واوسو. لکه څنګه چې دا یو منل شوی حقیقت دی چې په افغاني ټولنه کې جرګه یو داسې خورا مهم دود دی چې ټول افغانان ورته په عظمت او لوی قائل دي. په افغاني ټولنه کې جرګه هغه راټولېدنه ده چې په پایله کې هره ناممکنه ستونزه او شخړه د هواری لاره مومي. دلته به په دې خبرې وکړو چې په افغاني او په تیره بیا په پښتنه ټولنه کې جرګه څنګه جوړیږي، د جرګې مشران څوک دي او په دې ټولنه کې جرګه څومره اهمیت لري. زموږ همکار نسیم شادل ورته په یو مطلب کې کتنه کړې ده، په ګډه سره یې اورو. کله چې په افغاني ټولنه کې د ټولنې وګړي وشخړې ته د حل لارې پیدا نکړي نو یوازنی حل لارې جرګه ده. جرګه د افغاني ټولنې د هغو وښنو دودونو څخه د چې قومي مشران، علما کرام، مخور او پوهان پکې د بیلابیلو مسایلو په اړه راټولېږي، پریکړې کوي او په پایله کې د دوه قومونو، دوه کورنیو او یا هم دو کسانو ترمنځ د کلونو کلونو دښمنۍ ته پای ټکی ایښودل کیږي. په جرګه کې واک مطلق د جرګوالو سره وي او د فیصلو منل هم په دواړو غاړو حتمی وي. هر لوری چې سرغړونه وکړي جرګه یې په مقابل کې درېږي او خپله پریکړه ورباندې عملي کوي، چې په نتیجه کې یې مخالفه ډله ناغه او یا هم جریمه کیږي. دغه جرګه د افغانانو لپاره د اساسي قانون تر کچې ارزښت لري او هر هغه څوک چې د جرګې غړیتوب ولري په افغاني ټولنه کې ورته جرګه مار وایي او د جرګه مارانو ته یا د ټولنه په پوره درناوي قایل وي. دغه له ارزښت ډک دود په پښتو ادبیاتو کې هم انعکاس موندلی او په بیلابیلو ادبي برخو کې خپل ځان ښکاره کړی. د علوم اکاډمۍ غړي هر یو ډاکټر سید نظیم سیدی او څېړنپو شاهزاده توحید مل خپل نظرونه را سره شریکوي. جرګه په افغانستان کې لوی مخینه لري. د تقریبا د څو پیړیو راهیسی جرګه په افغانستان کې دود او رواج ده، خو په محتوایي لحاظ یا کوایو جرګې چې کله په افغانستان کې بنسټیز رول ولوباوه او کار یې وکړ او بالاخره د ولس لوری بدل کړ، هغه د امان الله خان د وخته شروع کیږي. معنا دا ده چې تاسو د تاریخونو په باره کې معلومات لرئ، امان الله خان په پغمان ماڼۍ کې په یو روایت زر کسیزه وو، په بل روایت تر 1500 پورې کسانو په دې جرګه کې. دا د افغانستان د ولسونو نه راټولېدل، دلته به په بیلابیلو موضوعاتو باندې جرګې کولې او د افغانستان لوی مازلې ستونزې ننګونې دا به په دې جرګه کې حل کولې. نو لکه مخکې هم جرګه وه په افغانستان کې، خو د امان الله خان د وخت نه دې خوا جرګه ځکه عامه شوې چې دلته د جرګې روح، د جرګې هغه بطن یا د جرګې محتوا چې ده دلته په ټوله معنا پلی شوې ده. په افغاني ټولنه کې که ولسوال ده، که د جومات عالم ده، که والی ده، که رئیس جمهور ده، که په هره کچه دولتي مامورین دي، هغوی چې د جرګې په اصولو، په افغاني دود او عناناتو، فرهنګ او کلتور باندې نه وي بلد، هغوی د ماموریت چوکاټ نیمګړی وي، په افغانستان کې د تطبیق بڼه نشي پیدا کولی. افغاني ټولنه یا د افغانستان خلک په ټوله کې د نورو هیوادونو له خلکو سره توپیر لري. هلته په ټوله معنی خلک د خپل قوانینو تر سوري لاندې ژوند کوي او پیاوړي کسان پکې هغه دي
چې هغوی قوانینو باندې برلاسي وي او په ځان یې عملي کوي. خو په افغانستان کې د قوانینو سره سره په تمامه معنا د شریعت د پابندي او د قانون سره بلدتیا او دې سره سره په افغانستان کې په کلتور او فرهنګ باندې بلدتیا دا ډیر اړینه ده. په افغانستان کې بیلابیل موضوعات چې خلک سرته رسوي یا غواړي سرته یې ورسوي یا د جنجال په صورت کې جنجال منځته راغلی وي او غواړي چې هغه جنجال پای ته ورسیږي، نو د اهلو کسانو څخه کله د کلی په کچه وي، کله د ولایت په کچه وي، او کله د ولسوالۍ او د ټول هیواد په کچه باندې دغسې فیصلې راغلي دي او خلک ورته اړ شوي دي چې هغه خلک راټول کړي تر څو داسې یوه نتیجه لاسته راوړي او داسې پریکړه وکړي چې ټولو خلکو ته دې منلو وي. په جرګه کې ټول هغه کسان د ناستې حق لري چې د جرګې په ټولو قوانینو او آدابو پوه وي. د قومي مشر ملک غونچګل په وینا تر ډیره خپل هڅه کوي چې شخړې او لانجې د جرګې د لارې حل فصل کړي، خو کله چې ستونزه ډیره سخته شي نو بیا یې قانوني ارګانونو ته سپاري. جرګه خدای جرګه کوم موږ مست کم سره ګناګاری هغه ته پور تړو قتل معاملې داسې و دیات و نرتلو لاس لکه او هتل لکه او پنځه لاس لکه داسې پیسې نقدي به کې اخلو. د جرګو دا بیلګې دي چې دوه مسلمانان سره ورانیږي او چې دا جرګه ونکو نور هم سره غځیږي او قتلون سره نور هم زیاتیږي او موږ علما او سپین ږیري سره کینو په دې کې صلح واړو وزر هم کوو، قتل والا ته سوال هم کوو. بیا که سړی جرګه نه کوي نو حکومت ته ورکوو، نو خو امارت راغلی دی، امارت په خپله دوی پرې فیصله کوي، موږ خپل زور پرې وهو. که موږ ونه منله بیا دولت ورکو. جرګې اصلي غړي چې دي علما دي، موږ سپین ږیري کینو علما ځان سره کینو. د جرګو له فیصلو عام وګړي هم خپل رضایت څرګندوي او د دوی په وینا ډېرې داسې شخړې شته چې په قانوني ارګانونو کې د هواري چاره نه لري خو جرګه یې په اسانۍ سره حلولی شي. د پولي چرخي اوسیدونکي ډاکټر عبدالکبیر غزنفر مو په دې اړه پوښتنه. 50-90% پر مشکلات جرګو حل کړي. اکثریت وخت هم د سکیږي چې کڅو غریزم دولت ته وکی نو هغه اول راځي کوي د کلی مشرانو سپینګیری ته، ځکه دا د کلی مشرانو سپینګیری په حال خبري که دولت ته څوک خبر نه کوي نو سپینګیری ته کوي. اکثریت د فیصلې هغه فیصلې دي چې موږ د بعض فیصلو موږ شاهد اوسیږو. بهتره فیصله شوې، داسې فیصله شوې چې هم پې کلی منلی، هم دواړه جهات مخالف منلی او هم هغه مشکل پہ حل شوی. نو هغه 1-5% کېدی شي هغه اندونه صحیح اوسیږي. تقریبا تر ډېره حده پورې په جرګو کې قائمیږي. د جرګې دغه دود د اسلام مبارک دین له نظره هم غوره دود ګڼل شوی دی او د مسلمانانو ترمنځ د مینې، رورګلوي او یووالي په رامنځته کېدو کې ښه رول لوبولی چې دینی عالم مولوی ګل رحمان صدیقی په اړه وایي. د اسلام له نظر نه جرګه، ځکه الله جل جلاله مونږ او تاسو ته په قرآن عظیم شان کې فرمایي انما المؤمنون اخوه، مسلمانان ټول سره ورونه دي. بیا الله فرمایي چې د مسلمانان سره ورونه دي، خو که چیرته دوی په منځ کې کومه شخړه راغله یا د دوه قومونو په منځ کې شخړه راغله، مشکلات راغله، خفګان راغله د دوه کورونو منځ کې یا د دوه ورونو منځ کې، نو فاصلحوا بین اخویکم، تاسو دوی په منځ کې روغه او صلح وکړئ. په زمین کې حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ارشاد نقل کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم برکس فرمایي صحابه وته چې تاسو ته داسې یو آسان ثواب درته ونخیم، یو آسان مسله چې په هغه کې اجر او ثواب ډیر وي. نو صحابه ورته فرمایلی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وخیا، وای که چیرته د دوه مسلمانانو یا د دوه قومونو په منځ کې شخړه یا خفګان راغی نو تاسو د هغه په منځ کې صلح وکړئ. ویل کیږي چې جرګه په افغاني ټولنه کې یو مهمه دودیزه او ټولنیزه راټولیدنه ده چې کلونه کلونه یې په افغاني ټولنه کې مزل کړي، چې خبیلګې د محمود غزنوي، میرویس خان نیکه او د احمد شاه بابا په وخت کې د قومونو د اتفاق، اتحاد او یووالی په پار جوړ شوی ستری جرګی وی. تاسو د ملی راډیو څخه راډیوي مجله ادبي او فرهنګي خپرونه اورئ. د جالبو معلوماتو برخه ته را رسیدو. په دې برخه کې برا سره واورئ چې حیوانات څنګه د ناروغیو تشخیص کوي،
د دې معلوماتو بشپړه برخه به زموږ همکار بهر علي منیب راواوروي. تل دا سیخکاری چې د ناروغیو دقیق تشخیص ګرانبایو او پرمختللو وسایلو ته اړتیا لري، مګر داسې حیوانات شته چې د ناروغیو د تشخیص وړتیا لري. د مایکروسکوپي چنجو، میګیانو، موګکانو او سپو په ګډون بیلابیلو ژویو او حیواناتو د خلکو او بیولوژیکي نمونو د ناروغیو د کشف کولو وړتیا ښودلې ده. د یورو نیوز د راپور لمخې په هغه ناروغیو کې چې حیواناتي تشخیصولی شي، د سرطان د ادرار د لارې له انتاناتو څخه نیولې تر کوویډ 19 اسهال چې د انټي بیوټیکونو له امله رامنځته کیږي، پکې د راز راز ناروغۍ شاملېږي. ډیری دا ناروغۍ کیدای شي جدي وي او ژر تشخیص د ناروغانو لپاره مهم دی. داسې حیرانوونکي حیوانات شته چې کولی شي په انسانانو کې ناروغۍ کشف کړي چې موږ یې داسې یادونه کوو. سپی د بیلابیلو ناروغیو لکه پارکنسن یعنی ریګ ناروغي، د مثانې سرطان، ملاریا، مرګي، شکر او د قند د ناروغانو د وینې د ټیټ شکر د تشخیص کولو وړتیا لرلی شي. د سپیو د بوی حس د دوی د تشخیصي وړتیاو لپاره کلیدي رول لري، ځکه چې د سپی د بوی حس د انسان پرتله لس زره ځلې قوي او چټک دی. سپی حتی د دې وړتیا لري چې د نویو بویونو د تحقیق کولو په وخت کې د خپلې پزې له هر سوري څخه جلا کار واخلي. موګکان هم په هغو حیواناتو کې شامل دي چې د ځانګړي بوی په کشف کولو کې مهارت لري. د مثال په توګه د افریقا لوی موګک په موزمبیق کې په ځمکنیو ماینونو کې د چاودیدونکو توکو د کشف کولو لپاره روزل شوي. دا موګکان په طبي تشخیص کې هم ارزښت لري، لکه په شکمنو قضیو کې د بلغم له نمونو څخه د نری رنز په پیژندلو کې ښه وړتیا لري. موګکان د نری رنز د شکمنو نمونو په موندلو کې خورا ګړندي دي او کولی شي په 20 دقیقو کې د 100 ناروغانو نمونې معاینه کړي. مچۍ د شاتو مچۍ هم د سږو سرطان، نری رنز او کوویډ 19 په ګډون د ځانګړو ناروغۍ نښې کشف کولی شي. د شاتو مچۍ د ټیټ غلظت لرونکي بوی په وړاندې د لوړ حساسیت له امله کیمیاوي بدلونونه د سپو او موګکانو په څیر کشف کولی شي. څوړونکي توانیدلي چې د شاتو مچیو ته روزنه ورکړي چې د خوږو د ترلاسه کولو لپاره د ژبې په خلاصولو سره ځانګړي بوی تا ځواب وایي. دا مچۍ د تمرین له لارې هغو بویونو ته ځواب ویل زده کوي چې په ناروغیو پورې تړاو ولري. دا وړتیا مرسته کوي چې د نورو څارویو په څیر د شاتو مچۍ د ناروغۍ په تشخیص کې وکارول شي. د مجلې د پای شیبې دي. دا اونۍ مومینوالو ته د غرور تر عنوان لاندې لنډه کیسه چمتو کړې چې لیکوال یې اروا خاد نصیر احمد احمدی دی. دا چې په کیسه کې څراغلی اورېدو ته یې تم کیږو. غرور، لنډه کیسه د ماشومانو او تنکیو ځوانانو لپاره، لیکوال اروا خاد نصیر احمد احمدی. حمید زور د سرخان ور واخیست، خلاص یې کړ، د ډوډۍ څو وچ ټوټې خولې ته واچولې، د اوبو غړپ یې پسې وکړ، اوږد وغځېد، چت ته یې وکتل، تور کاغه لرګي پرې پراته ول. یو دم د کوټې دروازه وټکېده، حمید ولاړ شو. په انګړ کې هیڅوک نه وو، یوازې یوه خړه مرغۍ د دیوال پر سر ناسته وه. حمید وټوخل. مرغۍ وویل، وهلکه ته ناروغه یې؟ حمید حیران شو، په ورختایی مرغۍ ته وکتل، په ویره یې وویل، ته خبرې کوې؟ مرغۍ وخندل، مه ویرېږه، زه یوه جادویي مرغۍ یم. دا څو ورځې وینم چې ته په بد حال یې، د خوړو لپاره څه نه لرې، جامې دې هم شکېدلې دي، داسې ښکاري چې وزه دې ښه نه ده. حمید په ژړغوني غږ وویل، ستا خبره سمه ده، زه هیڅوک نه لرم، پلار او مور مې پخوا مړه شوي دي، اوس په دې زړه جونګړه کې یوازې ژوند کوم، هیڅ هم نه لرم. مرغۍ والوته، د حمید تر مخ د نیالګي پر یوه وچ خاخ د نیالګي پر یوه وچ خاخ کېناسته. ورو یې وویل،
غم مکوه، خدای به هر څه سم کړي. بیرته یې خړ وزرونه ورپول، له نیالګي پورته شوه. ورو یې وویل په ما پسې راځه. حمید په مرغۍ پسې روان شو. دواړه د سیند غاړې ته ورسېدل. ښکلی ځای و. سیند رڼې اوبه درلودې. یوې خواته ګڼې ونې ولاړې وې. تر ونو لاندې یو لاس شنه واښه راشنول، او د وښو په منځ کې یو ښکلی کوچنی کور ښکارېده. مرغۍ کور ته ورننوته. حمید هم پسې روان شو. کور دوی ښکلې کوټې درلودې. غولی یې پر سرو غالیو فرش و. په ورسیو پسې سپینې پردې راځوړندې وې. یوې خوا ته یو ښایسته کټ ایښی و. ګلداره توشک پرې هوار و. سر ته یې سپینه قات شوې پاکه بړستنه پرته وه. مرغۍ ورسۍ ته نږدې په ښایسته ګلدان کې د ولاړ سره ګل پر څانګه کېناسته. ورو یې وویل، ته به نور غریب نه یې. بیا یې د کوچني میز پر سر ایښې ښکلي دسترخوان ته اشاره وکړه. په خوند یې وویل، هغه دسترخوان هوار کړه. حمید همداسې وکړل. مرغۍ وویل، دا یو جادویي دسترخوان دی. هر خوراک چې دې زړه وي نو ویې غواړه. حمید د وچې ډوډۍ خواس وکړ. پر دسترخوان دوه تودې ډوډۍ پیدا شوې. حمید په حیرانۍ ورته کتل. مرغۍ په خندا وویل، هر څه چې دې زړه غواړي غوښته یې شي. له دې سره والوته او له کوټې ووته. خوار او ډنګر حمید په لنډ وخت کې سور او سپین شو. ده به دسترخوان ته د ډول ډول خوراکونو فرمایش ورکاوه. دسترخوان به تل له وریجو، سرکړو، چرګانو، ډول ډول کبابونو، مختلفو میوو او هر رنګ خوړو ډک و. حمید به ټوله ورځ له دسترخوان څخه مختلف خوراکونه غوښتل. ده به پاخه شوي خوراکونه بازار ته وړل او هلته به یې پلورل. هلک په لنډ وخت کې پیسه داره شو. وروسته یې نوکران ونیول. د پاچایانو غوندې هسک او ښکلې ماڼۍ جوړه کړه. ځمکې یې واخیستې او په سیمه کې تر ټولو شتمن شو. دی به ډیر وخت پر اس پور ښکار ته تلو، یا به په خپلو ځمکو ګرځېده. خپل دهقانان به یې تر پام لاندې ول. کال ووت. یوه ورځ د ماڼۍ دروازه وټکېده. نوکر احوال راوړ چې په دروازه کې یو بې وزله هلک ولاړ دی او غواړي چې د کور خاوند وویني. حمید په نزله هغه ځان ته ور وغوښت. شیبه وروسته د ماڼۍ په لوی سالون کې یو ډنګر هلک ودرېد. هغه شکېدلې زړې جامې اغوستې وې او د خیرات غوښتنه یې کوله. حمید په غوسه وویل، زما له غریبانو څخه بد راځي. تر اوسه مې چا ته یوه روپۍ هم نه ده ورکړې، ځکه نو ته هم د مرستې تمه مه راته لره او له دې ځایه لاړ شه. هلک په خواره خوله وویل، د خدای لپاره یتیم یم، د خوړو لپاره هیڅ هم نه لرم. حمید په غوسه چیغه کړه، له دې ځایه ورک شه. ناڅاپه تیز باد راوالوت. د ماڼۍ ښیښې ولړزېدې. په اسمان کې تالنده او برېښنا شوه. حمید سترګو ته لاس ونیو. یو دم چپ په چوپتیا شوه. کله چې بیرته له سترګو لاس لرې کړ نو خوله یې وازه پاتې شوه. خوار هلک په هماغه مرغۍ بدل شوی و. نه ماڼۍ وه او نه هم نوکران، ځمکې او جایدادونه. د حمید یخنی وشوه. ځان ته یې وکتل. هماغه یو کال پخوانی شکېدلی کمیس یې په تن و. خوار او ډنګر ښکارېده. هیڅ هم نه ور پاتې. دا وخت یې د مرغۍ غږ واورېده، ته باید دومره نه وای مغروره شوی. حمید یو دم وژړل او په ژړا کې وویل، توبه مې ده، بیا به داسې نه کوم. ما بیرته شتمن که. خو مرغۍ الوتې وه او له لرې د حمید پخوانۍ زړه جونګړه ښکارېدله. د راډیویي مجلې ادبي خپرونې درنو اوریدونکو، دا او زموږ د نن ورځې مطالب چې د مجلې په دې ګړه کې مو خپاره کړل. تر بیا چې ستاسو خدمت ته حاضرېږو، تاسو ټول د کایناتو په سپېڅلي څښتن سپارو. هر چیرې چې یاست، خوښ، بریالي او آباد اوسئ.